ډلګۍ مشر زه هماغه مجاهد یم چې له کوره به په پټه درته راغلم د دښمن په چیک پاینونو به راتیر شوم او له موره به په پټه درته راغلم په بلا او مشکلاتو یو ساعت کې به حاضر شوم بس که پوره و که سپوره ستا خدمت کې به حاضر شوم ستا په سر به زه پیروم ټوله شپه به شبګیروم بس که اور وي که مرمۍ وي په هر ځای به در سره وم برچپک به در سره وم ښه چټک به در سره وم مخکې وروسته او شاته ښه چابک به در سره وم چا به سترګې کړي در برګې زه به یې مخ ته ورته سپر شوم لکه وږی زمری داسې ګونډکیش په برابر شوم کوم کارتوس به چې په تا پسې راتللو هغه مخشې به زما له زړه وتلو ډلګۍ مشر زه هماغه مجاهد یم ستا د امر قیادت کښې مې غبرګرونه شهیدان شو څوک فرار شول له کوره څوک زخمیان شو څوک بندیان شو ډلګۍ مشر ستا به یاد چې به ویل دی چې په ژوند به هیڅ بیل نشو ان تر مرګه به یو ځای یو هیڅ تشویش او فکر مه کړه دواړه غبرګ به په یو ځای یو ډلګۍ مشر زه هماغه مجاهد یم کمین ته به چې تللو ستا د امر اطاعت و په سرور به تاویدلو په بلا او مشکلاتو کښې په شور به تاویدلو مونږ به مخکې شو کمین ته ته به جګ ځای چې محفوظ شوي ستا په لاس به خابره وه ستا به صرف کومنده وه ستا په یو امر امیره مونږ به اور ته ځان ګزار کړو د سرخکو د بنګنو د هوانو د راکټو یو لوی شور ته ځان ګزار کړو ستا یو غږ مونږ ته لوی ډاډ و ستا یو غږ مونږ ته سکون و ستا اواز کې څه بیل کیپو ستا اواز څه بل اواز و زمونږ به وینه په جوش راغله مونږ به نور هم په جذبه شو مونږ به لا احساساتي شو مونږ به نور هم په غوسه شو په مات ګوټ توپک په مونږ توپانونه راحصار کړو د ملکو په نصرت مو کاروانونه راحصار کړو ډلګۍ مشر زه هماغه مجاهد یم چاپک شي چې راګیر شو هغه چار طرف چې جنګ و په سر چې وي سرخکي او په ځمکه کښې ټانګونه ډلګۍ مشر زه هماغه مجاهد یم چې په ورځ به در سره وم په شپه به در سره وم په سحر به در سره وم مازدیګر به در سره وم په برات به در سره وم په اختر به در سره وم په راحت به در سره وم په نهر به در سره وم غزمې مو چې کولې د دې پورې غره لمن کښې شوګیرې مو چې کولې د دې پورې غره لمن کښې سختې شپې مو چې کولې د دې پورې غره لمن کښې ډلګۍ مشره بیا خبر را نه اوږدېږي هسې نه راته غوسه شي زما خبر در باندې بوج شي او په نه راته غوسه شي ډلګۍ مشره زه په دې هیڅ خفه نه یم چې نظر دې راته نشته او له پام دې یم لیدلی د خبرو دې هیڅ نه یم د سلام دې یم لیدلی چې زه ستا په نظر هیڅ یم له اکرام دې یم لیدلی ډلګۍ مشره زه په دې هیڅ خفه نه یم چې د سختو یار دې زه وم د راحت یاران دې نور شو د دښتو یار دې زه وم د عزت یاران دې نور شو چې د غرونو یار دې زه وم د سهولت یاران دې نور شو د مزلونو یار دې زه وم او د تخت یاران دې نور شو چې د لوږې یار دې زه وم او د بخت یاران دې نور شو ډلګۍ مشره زه په دې هیڅ خفه نه یم چې رینجره در سره ده کشو پشتې برابر ده لس اتلس در پسې دي غر او پرشتې برابر دی میلمستیاوې دي او ته او خکشتې برابر دی ښې پیکاوې ښې راکټې او خرشتې برابر دی ډلګۍ مشره زه په دې هیڅ خفه نه یم چې زما د شهید شوي ورور په قبر په شدید فشار تیر شوي ستا د شنې رینجرې ګردې په خاورین مزار راخور شو سپین بیرغ ورته خړ کړو او په شناختو یې ګرد کینس او زما یتیم ریرونه د خپل پلار قبر ته ناست وو په ژړا او په سلګو د خپل پلار قبر ته ناست وو ستا د شنې رینجرې ګردې په سلګو کې تنفس کړو نو څو غبرګ ټوخي وکړ او په چیغو یې پیل وکړ سوي سوي در وکتل ته لاړې ویل کاکا دغه پولیس تیک وردو هغه پلار چې می شهید کړو دا همغسې پردو
وا هغه ته چې بندي کړي دا همغه کافران دي اپ کور چې را تراغله دا همغه ظالمان دي تیری چې ور سره وی بمبار چې کولو د بمونو او راکټو گزار چې کولو ما په خلو ورته لاس کې خود او خبرو کې می چپ کړ زړه می ډیر ورته راغټ کړ او आवाज می ورته خپ کړ ویل نه مجاهدین دي ستاد پلار انډیوالان دي دا زما د سنگرونو او د لار انډیوالان دي ستاد تر انډیوالان دي او زما انډیوالان دي هغه تا چې تپوس کو همدا انډیوالان دي هغه ما چې یادولو همدا انډیوالان دي هغه پلار چې د کیسې کړي د رښتیا انډیوالان دي د تیر یاد په سو کې سوې په زنګون را تسر کې خو څو معصومي اوخ کې توي کړي او د خوب دنیا ته لاړو دلګي مشر نور دی هیڅ نه تم کوما سر دی ندر خوګوما زخروغ یم خصهیم نه مجنون نه عصبیم نه غدار نه مداریم نه مایوس نه هوایم نه خائن ز همیم نه خپلوان دی اربکیم دی شهید لکورنیم خصپاسو چغازیم دی زما چې شیر تنتلی زهمغه کمالیم دلګي مشر لدی تیورو کیسو تیریم زماهری ستا چهیریم بس پجال دی خواهشاتو کشی کگیری او کگیریم سپیناوی بسر نکړو چې تشیری او کشیریم دلګي مشرت پوهیږي دلګي مشرت خبرې دلګي مشر ذهنن جوړي دلګي مشر برابرې ساتر څنګه زلمۍ خګوري دا ملنګ زلمۍ خګوري دغه تور پاجي چوالای دا پتنګ زلمۍ خګوري تپریخ ډیر باوري تپریخ اعتمادي خټو پکتی ورته ورکړو گردنې دی ورته ورکړه نارنجک دی ورته ورکړو څومره زر دی مجاهد کړو څه چټک دی ورته ورکړو د موټر کلی دی ورکړه د رینجر کلی دی ورکړه د خپل سر کلی دی ورکړه د لخر کلی دی ورکړه برچپک دی ځان پسې کړو څه چټک دی ځان پسې کړو چشین له خندا ګرځي څه چابک دی ځان پسې کړو څه چالاک در پسې دا څومره خضر پسې ګرځي په خیرات تر پسې ګرځي په واده در پسې ګرځي په هایلوکس پرینجرو په هر څه در پسې ګرځي دلګي مشرت پوهیږي چې دا څوک ده دا ناولای دی مردار دی دا خائن دی دا غدار دی دا زما د نادرک ارمان غل دی دا زما د شهید شوی ورور جاسوس دی دا زما د شهید شوی ورور قاتل دی دا زما د شهید شوی ورور قاتل دی دا زما د شهید شوی ورور قاتل دی